څلور شعرونه وایم چې دا بهر صاحب عقاب صاحب چې دا تا په کومه تلو زما محبت دا تا په کومه تلو زما محبت څوک دومره نسب کوي چرته هم د چا محبت دا تا په کومه تلو زما محبت څوک دومره نسب کوي چرته هم د چا محبت او زه د تیارو په ضد ولاړ یمه ولاړ به یمه زه د تیارو په ضد ولاړ یمه ولاړ به یمه زما په خټه کې اخکلی د رڼا محبت زه د تیارو په ضد ولاړ یمه ولاړ به یمه زما په خټه کې اخکلی د رڼا محبت او د کبرجن حسن په زړه کې هم کور کړی دی د کبرجن حسن په زړه کې هم کور کړی دی په خپلو سترګو مې لیدلی دی رښتیا محبت د کبرجن حسن په زړه کې هم کور کړی دی په خپلو سترګو مې لیدلی دی رښتیا محبت او خولې ته یې ګوره نو کوه ورسره بیا خبرې خولې ته یې ګوره نو کوه ورسره بیا خبرې زړه ته یې ګوره نو کوه ورسره بیا محبت خولې ته یې ګوره نو کوه ورسره بیا خبرې زړه ته یې ګوره نو کوه ورسره بیا محبت او شاکر اوس دا سرعام محبتونه ورک شه شاکر اوس دا سرعام محبتونه ورک شه خدای دې بیا عام کړي هغه پټ پټ او د غلا محبت شاکر اوس دا سرعام محبتونه ورک شه خدای دې بیا عام کړي هغه پټ پټ او د غلا محبت بل یو غزل سره شریکوم ملګرو چې ځان مې لبند کو آزاد پنجره مې ماته کړله ځان مې لبند کو آزاد پنجره مې ماته کړله د یو مغروره د غرور نشه مې ماته کړله ځان مې لبند کړو آزاد پنجره مې ماته کړله د یو مغروره د غرور نشه مې ماته کړله او د بېخودۍ هغه کچه توبه مې وساتله د بېخودۍ هغه کچه توبه مې وساتله ولې د خود هغه پخه توبه مې ماته کړله د بېخودۍ هغه کچه توبه مې وساتله ولې د خود هغه پخه توبه مې ماته کړله او لکه د ځانه مې په خپله خپې لاسونه پرې کړه لکه د ځانه مې په خپله خپې لاسونه پرې کړه زره مې کوک کو د ټوپک ماشه مې ماته کړله لکه د ځانه مې په خپله خپې لاسونه پرې کړه زره مې کوک کو د ټوپک ماشه مې ماته کړله او خلک زما د محبت د زړه نه څه خبر دي خلک زما د محبت د زړه نه څه خبر دي خلک به وایي چې بس زه واده مې ماته کړله خلک زما د محبت د زړه نه څه خبر دي خلک به وایي چې بس زه واده مې ماته کړله او په خپل تندي باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي په خپل تندي باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي لیونی شوی یم د کور پرده مې ماته کړله په خپل تندي باندې څوک نوم د جانان نه ټکوهي لیونی شوی یم د کور پرده مې ماته کړله د ځان شعر دی جی د ځان او ستا په منځ کې بل یو څیز زغملی نشم د ځان او ستا په منځ کې بل یو څیز زغملی نشم ستا د تصویر هغه د فریم شیشه مې ماته کړله د ځان او ستا په منځ کې بل یو څیز زغملی نشم ستا د تصویر هغه د فریم شیشه مې ماته کړله او دا مې په خپلو نفسیاتو باندې ظلم وکړو دا مې په خپلو نفسیاتو باندې ظلم وکړو د ځوان زلمي زوی د دراز جرنده مې ماته کړله دا مې په خپلو نفسیاتو باندې ظلم وکړو د ځوان زلمي زوی د دراز جرنده مې ماته کړله
او اوس به د غیبونه زمونږ په حال رحم وشي اوس به د غیبونه زمونږ په حال رحم وشي د الدین هغه سپېره ډیوه مې ماته کړله اوس به د غیبونه زمونږ په حال رحم وشي د الدین هغه سپېره ډیوه مې ماته کړله شاکر دی خدایا شکر دی خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دی خدای چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دی خدای چې د هر روژه مې ماته کړله شکر دی خدای چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دی خدای چې د هر روژه مې ماته کړله او شاکر اوس به زمون کور ټول خلک وپېژني شاکر اوس به زمون کور ټول خلک وپېژني نوې تنبه پې لګوم زړه مې ماته کړله او دا ته نشته چې بل یو غزل دی گور صاحبو چې پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی یو مړاوی ګل ستا د کوڅې بهر په ځمکه پروت دی پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی یو مړاوی ګل ستا د کوڅې بهر په ځمکه پروت دی او خدایا چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی خدایا چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی په ویړ میدان کې یو مات شوی ښکر په ځمکه پروت دی خدایا چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی په ویړ میدان کې یو مات شوی ښکر په ځمکه پروت دی او زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم د خلکو خیال دی چې زما دا سر په ځمکه پروت دی زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم د خلکو خیال دی چې زما دا سر په ځمکه پروت دی او عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلي عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلې تا ته د دې نه زیات او ګران سفر په ځمکه پروت دی عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلې تا ته د دې نه زیات او ګران سفر په ځمکه پروت دی او د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ بیګا د ستورو سره و سحر په ځمکه پروت دی د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ بیګا د ستورو سره و سحر په ځمکه پروت دی او ډېر بې حیا به وي چې خپې به پې د پاسه کېدي ډېر بې حیا به وي چې خپې به پې د پاسه کېدي د حیادارې پښتنې څادر په ځمکه پروت دی ډېر بې حیا به وي چې خپې به پې د پاسه کېدي د حیادارې پښتنې څادر په ځمکه پروت دی او په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی او د پاڼې پاڼې ګل قیمت او ارزښت دا وګڼئ د پاڼې پاڼې ګل قیمت او ارزښت دا وګڼئ چې د شاکر زړګې پرهر په ځمکه پروت دی ډېره زیاته مننه ها بس دوه څلور شعرونه سره نور هم شریک کوم ما ته هم چانس میلاو شوی دی چې زر زر زنځیر راواخلو شړنګ شړنګ لیونې وتړو زر زر زنځیر راواخلو شړنګ شړنګ لیونې وتړو څوک چې د کار قیسې کوي هغه سړی وتړو زر زر زنځیر راواخلو شړنګ شړنګ لیونې وتړو څوک چې د کار قیسې کوي هغه سړی وتړو او دې نن په لاره باندې کوږ وکتلی دی سم شوی دې نن په لاره باندې کوږ وکتلی دی سم شوی دی به راپرانیزو د ده په ځای به دی وتړو
دینن په لاره باندې کوږ وکتلی دی سم شوی دی به را پرانیزو د ده په ځای به دی وتړو او مونږ له په عمر کې یو وار د زړه تړلو راشي مونږ له په عمر کې یو وار د زړه تړلو راشي نو په بوتانو پورې خپل سپېره زړګی وتړو مونږ له په عمر کې یو وار د زړه تړلو راشي نو په بوتانو پورې خپل سپېره زړګی وتړو او دلته خو مړي د ژوندو نه زیات په ځان مین دي دلته خو مړي د ژوندو نه زیات په ځان مین دي خدای دا مړی لږ خلار کو که ژوندی وتړو دلته خو مړي د ژوندو نه زیات په ځان مین دي خدای دا مړی لږ خلار کو که ژوندی وتړو او د پښتونخوا په ورشوګانو به خدای وار راولي د پښتونخوا په ورشوګانو به خدای وار راولي د یار د زلفو په احساس کې به ریدې وتړو د پښتونخوا په ورشوګانو به خدای وار راولي د یار د زلفو په احساس کې به ریدې وتړو او دلته خو هر یو داسې ښکاري چې پې سوری شوی دلته خو هر یو داسې ښکاري چې پې سوری شوی مونږ د کم رنځور ماشوم خپې ته ګینګړی وتړو دلته خو هر یو داسې ښکاري چې پې سوری شوی مونږ د کم رنځور ماشوم خپې ته ګینګړی وتړو او د زنځیرونو زولنو نه به څه ویریږي د زنځیرونو زولنو نه به څه ویریږي لا پیدا نه وي او په سیزنۍ کې خپل بچی وتړو د زنځیرونو زولنو نه به څه ویریږي لا پیدا نه وي په سیزنۍ کې خپل بچی وتړو او شاکره مونږ چې ډېر څه وکړو نو بس دومره وکړو شاکره مونږ چې ډېر څه وکړو نو بس دومره وکړو د محبت د ناوې لاس ته لاس خوندی وتړو شاکره مونږ چې ډېر څه وکړو نو بس دومره وکړو د محبت د ناوې لاس ته لاس خوندی وتړو ډېره زیاته مننه